إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم وإن منهم لفريقا يلقون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون دريما سبارة سورة آل عمران آیت نمبر 77 نا آیت نمبر 80 پورے دے نمخ کی دا اہل کتابوں ایزانوں قباحتون ذکر کر سوارتا سروان کی خلق بانی اشتباہ مرزولا سار اسلام تننو سے ما ذکر کمجھے خلق کو کوئی سی جدا سے دین دے سار پا کی خلق نے نوزی مقام کی اسی سپک پیشی دویم اشتباہی پا خلق دا پر دولا اذا قلو ملگرو مانے بندی چاہو لگیا میں سو پر دیو سوئی سو پر سو اللہ دا غی جواب ورکو استانو دا دین نرے دین حق سے اسلام دے بے اعتراض کو چولے دا دویدہ نبی دی زمان دا نبی نرے اللہ جواب ورکو یختص برحمتہ من یشاء دا اللہ کانے نبوت چاہ ورکی داغ پہ اختیار کرے بے مزید قباحتون داغی ذکر کر کہ خصی باتوں پاکستان دا سے خلق کرتا چی خزانے و تباوالا کا مانت کی واپس کی یہ دیتا دا سے خلق کرتا چی اور پیور کی دی واپس کی دیتا اللہ ما تم تالہ قائمہ مگر علم درکی چی تو ہمیشہ دا آغا بخوا کی ولاڑی و پیسے رکھا ایلکہ دماغ پیسے میں کرا رکھے اور تنگ دی کہ درکی بھی نہیں دے اور دا مرض دا بن اسرائیلونا تری مختنوں دا پر کر چکے دی مبدا چل گئی بل قباحت دا ذکر کو خدا ملانوی دا امیان مان پمنگ جائز دے ناظرن باپ بڑے دی اللہ دونوں کوئی ویقولون علی اللہ الکذب وهم یعلمون نن سبق کی مزید قباحتون ذکر کئی کلم کم خلق چی پر لوز دالا فقسمون بانے دنیا گٹی اللہ وی دا دیکھ خلق پا آخرت کی سی سنشتا اللہ با دوسرے دا مزید خبریں نکئی اللہ با گتا محلتم نور کئی نبا دا دیکھ کلیرنس کئی اولا ہم عذاب رلی بے مزید نور دا مولان قباحت ذکر کئی دا سے مولان با کشترے چاہیلون السنتهم بالکتاب چاہیے دا خلق و تخبل کتاب پیش کئی و خلق و توید دا اللہ کتاب دے لیکن اسو مولانو کی دا قباحتو نشترے دما کابر نکلی تا کابر سے تا کابر غلط نکلی غلط ہوتا ہے دا کابر خبر بروانے او دا کابر خبر دا قرآن و سنت برابر و جو ٹھیک تا تو نوا کلا رہ گئے
असल की कुरान और सुन्नत थे दाने से कुरान और सुन्नत मुखालिफ थे लगे और जमा मुशा थे और जमा पीर थे और जमा काबिर थे दाद बेदीन नशो तब दरअसल ये काबिर था तो हिंदुआन खुला काबिर दी होती ईसाईन खुला काबिर दी मसार सड़े रवान जी दिन बपा दी ना अतीउ अल्लाह व अतीउ रसूल अल्लाह माने रसूल माने बेबल इतराज को कि मन तो ईसा अलैहिस्सलाम ईसायान हुए मन ईसा अलैहिस्सलाम हुए जिस सख्त की मत आवाज को है तेरा मदद ईसा अल्लाह में छतो इंसान दा जायज नहीं चाहे लमा पैगंबरी वर पड़ेगा गलमा कोए वर पड़ेगा गलमा दीन वर पड़े बेर खल को कोई जमाए इबादत को ना चले अब वो तो गुनु रब्बानीना लमा पैगंबरान का खल कोई गुनु रब्बानीना अल्लाह वाला जोड़ से नरम जी समा वाला जोड़ से जमात से जी लगा है रब्बानीना दाने वजह दादा तो कुरान में आया है और न दायो तो वही नहीं कि भले को तो पैगाम खुदाया हुआ है न तो दावी कि पैगंबरान तो खुदाया हुआ है बोले आज वो हुक्म तो कुबर हुक्म की द गैरुल्लाह इबादत गैरुल्लाह तो खुदा वाले को कुबर दे तो आया अमरुकुम बिल कुफर और दा पैगंबरान दा ने का तो दाव हुक्म दी कि कुबर के बारे जन तुम मुस्लिमान सब गड़बड़ हुई सारी है नो वही इन्नल्लज़ीना यश्तरूना यकीनन कसान चेखली बिअहदिल्लाहि व ईमानिहिम फलौ अज़दल्ला बगत पर कसम बांधे समरन कलीलन दुनिया लगा और दुनिया कैसी लगे ना दुनिया लगा तो लोग दुनिया दिन मुबारक इस हैसियत के नबी अलैहिस्सलाम फरमाई कि दुनिया हैसियत अल्लाह पर नजर के दमाशी द वजर बराबर हम हुए तो काफिर ने जो कुतुबम ने हुआ द टोरी दुनिया हैसियत नजर द टोरी दुनिया द अल्लाह पर नजर के दुनिया हैसियत यो माशी द वजर बराबर हम दे तो बेटू दुनिया वाले इस शेर दे दीजे के बस में लिखी चला द मुलानम लवाज़ मस्ती तब हक पटेगा हक पर पटेगा और हदीस बाग नजी वईद थे मन का तमाम मन कहने हो तो सड़े इल्म पढ़ को तो हो अल्जमहुल्लाह बिल जाम मिन अन्नार अल्लाह दीन मुला तो दबूर लगाम हो लगाम अस्प तो खलक छ द अस्प लगाम द उस पने दे दी मुला लगाम बदबूरी होएगी बोले हक पड़े सरबार दिस लगे उलाइक दगा कसान ला खलाक लहुम बिल आखिरते नबी सब्र खरदुर पार आखिरत की वला युकल्लिमुहुम अल्लाह नबरना दूसरा खबर की वला यंजुरु कल खबर की जब खबर होती है तो सूरत मोमिनून की बराशी एक सौ वला तुकल्लिमूना अल्लाह वो एक सौ पुरुष है एक सौ इसकी सौ के बारे में एक सौ पुरुष है वला तुकल्लिमूना मासला खबर मक्का है हाँ तो खबर रहा ले ना जब तक खबर ना मुराद खबर है रहमत तो खुशहाली तो जोरों ने खबर को अल्लाह की कोई से बहुत खुशहाली खबर को वला युकल्लिमुहुम अल्लाह नब अल्लाह दूसरा खबर है कि वला यंजुरु इलैहिम यौमल क़ियामति अन्नब पूरी दूसरा क़यामत पर नजर क़यामत पर माने यंजुर माना मोहलत पर गई नब तो रहमत पर नजर होगी वला युज़क्कीहिम अन्नब रद क्लियरेंस कई बाकी भी पूरा जो सड़े ने कागज में नोट बात जो क्लियरेंस पाते हैं निवेले को मां बालिश के करे यार तन दिखे ना जो कागज में नोट से दस्तखत पाते हैं नार दे कि चिवे ने मां दस्तखत के करे यार मुझे सड़े क्लियर नहीं हुई थी जरूरत नहीं थी अल्लाह दी मुलाना क्लियर ने की न लगता कड़िए बोला ना वला मज़ाबुल अलीम और दूर पारा दे अज़ाब दर्दनाक वला युज़क्कीहिम अन्नब पूरी दूसरा क़यामत पर नजर होगी वला युज़क्कीहिम अन्नब रद क्लियरेंस कई बाकी भी पूरा जो सड़े ने कागज में नोट बात जो क्लियरेंस पाते हैं निवेले को मां बालिश के करे यार मुझे सड़े क्लियर नहीं हुई थी जरूरत नहीं थी अल्लाह दी मुलाना क्लियर ने की न लगता कड़िए बोला मज़ाबुल अलीम और दूर पारा दे अज़ाब दर्दनाक
وَإِنَّ مِنْهُمْ يَقِينًا بَعْضِ دَدْوِنَا لَفَرِيقًا خَامَخَا يَوْدَلَدَا يَلْوُونَ أَلْسِنَتَهُمْ تاوی جب خپلی بالکتاب قرآن کی لِتَحْسَبُوهُ مِنَ الْكِتَابِ تیرا پارا جتو گمانو کی پاگے باندے جدا قرآن دے وَمَا هُوَ مِنَ الْكِتَابِ حالانکہ اگر کتاب نہیں پتہ سے طریقی سرا کتاب پیش کی تو وہ ہے جد اللہ کتاب دے مراد اللہ کتاب نہیں تو معتزلی نے ناغذ بسوئی نوی ما هذا رأي الحسن هذا رأي الحسن یو مولا ریسر من مطلب سے تسوئی اگو دوی دا رائے دا حسن بصریہ تا چکمر اکڑا کتاب ازدیو چرائے هذا رأي الحسن نا اذا بطوئے کہ هذا رأي الحسن دا دیر خرائے ولا رأي توڑے او یو بالمولاو اقبنگ اشتباق کرا زان نبی حدیث جوڑو بے رواہ مسلمون مسلم روایت تھے یہ مولا کا پاس اس دارے تو مسلم کم تھے تو ابھی مسلم خزیمہ کہما ہوئی زان دے مسلم تھے رواہ مسلمون لیکن رواہ البخاری ہوئی گئے تو نا داغن مسلم خان جس خبر میں ہوگا زان حدیث پہ جوڑو بے رواہ مسلمون مسلم فرمائی دیتوئی خلق بانی اشتوار آوستا ہے ہوئے جو مالی موزید خورد غازی صرف کاروبار دنیا پیسے پیدا کوئی خلق جہنم تزیب کچھ سکی گئی دیتی گی کچھ دی پیسی اور کھیٹ کرتے داشتہ پر دنیا کی مدمل امجان عمل کرتے تھے وَيَقُولُنَا وَمِنِ عِنْدِ اللَّهِ او دیوی خلق تعداد اللہ را طرف ندی وَمَا هُوَ مِنِ عِنْدِ اللَّهِ حالانکہ اگر اللہ را طرف ندی لگا سورۃ بقرہ کی تفسیر تیرشوی لیکن صحابہ را نبی علیہ السلام تو رائنا بندے لگ لیفٹ راکا بندے لگ ٹائم راکا منافقین بشارے دے دیکھتی کہ چلشتا وہ تو چلوشی منافقین وہ رائنا اور زمان مشکل کیا دیوان تک پل مطلب آگا سے ورمت ہے پل اشتبار آلہ اللہ حکم رو لے گا یا ایوہ الذین آمنوا لا تقولوا رائنا وقولوا انظرنا او مومنانو تاسو پیغمبر تو رائنا نہ تاسو قولوا انظرنا پدے رائنا کی دیکھ پلا رہے تو کی او بے نولیم دیشی ما خدا مطلب ہو او زما خدا مطلب کوئی زما خدا مطلب دا تو دو طالبانو جھگڑا ہوا جایا وقت آرامی ہوئی نکو رہا ہے تو تمام لگوا فیصلہ چلا لما شاء اللہ بات ہوئی موت حرامی نہیں موت رامی ہوئی رامی مانا اشتن کی شیطانا یادت ہوئی لگا تو صحیح نما دستے رہے نا وہ تو ماں دے ٹکوری دے ماں چاہے کڑے دے اور وہ ماں ٹکوری دے ماں چاہے کڑے دے چک دل ورزی چما والا رامی ہوئی رہے ما دمک چاہتی بھی کوئی فکر اکل لگنا خبر ہوئی باقی تجرو وہ پہلا جرو تا بابا جرو بھی زمان ورکی ما والا آئی نجات ورکی بھائی سڑی رسی جانے تو کلانا جوڑی پارسی کے نکتوں گوائے سے جب بنتی کی ماں بنتی کی نے فَيَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ اوئی پا اللہ مانے دروغ وهم یعلمون او دیتا پتر جی دروغ ویل گناہ بہم دروغ ما کانا لبشرین ما کانا قرآن پاک کی بڑے جی نکرا بلکہ یو آتیا جی نکرا کلے مانا دا کی دینشی صورت قصص کی برش کلے مانا دا لا یجوز شرعان جائز نہیں صورت عذاب کلمہ نبی دے وجود کے صورت توبہ کلمہ مانا لا ينبغی ندہ مناسب دلتم بصرین وہی لا ينبغی دا ما کانا لبشرین دبر سوال لکھنا سوال دارا جی چمک تقرر مولانا میں جدا چلتا ہے اور عیسیٰ من دی عیسیٰ علیہ السلام وہی دے دروں میں کہنا
کله راته ویلي همون ته ټول مولا نه ویلي چې دا چل الله ما کان لبشر ندی مناسب سے انسان لرا بشر نکره رہا اور سوچے ان دا خبر یوتی اللہ کتاب والحکم والنبوت شاغل اللہ کتاب ورکڑے بہت دین ورکڑے پیغمبر ورکڑے ثم یقول للناس بیاد اغفل کتوئی کونو عبادت لی شے سما بندگان ماتا سجدہ لگا ان کی شے من دون اللہ دلنا سوا من تعلق ماتا رامت اچھا ہے لیکن اس جو داخل کوئی څنګه په ویل چې تماده چلے وخت په خپل ته چلے یو لیک په برابر دی لیک په برابر ته پیر رحمت چې زما په خدای رحمت چې شي برابر پتا کس چلے نه نه کسی کی وتورس چبارا آمده ما بخار آمده کسی بگی کوملا لګیر په فیسبوک باندې کیسه کوي ساقي ملي شان ته جوړا مده اوی چې یو بچاو پتہ ایک بادشاہ تھا تاثر دا خدای مسلمان کسی نشتے ایک بادشاہ تھا ستو چاوی دا چا پشانتی او دا چا خبرہ بکواس ریل کیس وایا ریل لانی کتاب راجستی دی دس وایا دا مولا صاحب دا گڑ وڑے فن نکی یو بادشاہ ناس پتن گاچاو اب آتے ہیں کسی لڑا پاٹے لو دیر دیر آنے پراٹے لو دین دے خبر تو بادشاہ ناغوی یو وینځه مقوله وا دایره متاثره و بل اختیارات ورکړل به د بخارا پیر سے راوستل وینځه ته دا سړي سوق دی دا پیر سے دی وجدا سپیسی چل گئی وجدي په وخت ضرورت کې پکار راځي دغه چې په وخت ضرورت کې چې دوه دی راځي سړي مدد کوي هغه وینځه ډېر اعتماد ته میلا بیا وینځي دا خزانه چابي میراو شو بلای خزانه اپ هغه باندې برآمد شو بادشاہ ته ګورما تاسو ما اعتماد ته ټیس ورسو ما چې کوم اعتماد کوم مقام تعالی درکړو اما بل چل نه ورکړي لہذا تعالی نو سزا درکوما جلات ته وی پینځم چت نه راوړو جلات چې پینځم چت توخې جوړه کیسه فیسبوک ته پینځم چت نه چر ورځولا دا وخت هغه وینځوي د بخارا پیر رامدد شي جلال ته تور کړه بس خضر روانه ده د بخارا پیر زبرانه پرې کې کېنو او خپل په کلار یې نه کېنو ولا چې کېنو ولا بس مکه باندې پیر به څه وته وي وی تو اس چبار آمده ما اس بخارا آمده تی وی چې د چتر لړک کړه وی د بخارا لور شي د دې کې وړي دی پیر نه دراوت تاسو کوم دا دی پیر لور و کله دی پیر میا کله دی پیر خدا کله دی پیر مور و تورې رې و تو قرضه و ځکه الله سبحانه زنانه ته چولې شي چې تاسو سره نکاح نکي پردې کې څنګه چې ما مسد ید النبی صلی الله علیه وسلم ید امرأة قطو محمد رسول الله زموږ روحاني پلار دی تر ټول امت تاسو سره لاس ملاوي جایز دي زم پلار دی و امهاتهم ازواجهم دا د خپل زمون مین دي وایي که خبره زمون پلار له کوم صلی الله علیه ملاوي دي ملاوي شي او نبی اسلام حدیث ته ما مسد امرأة ید النبی صلی الله علیه وسلم قطو د نبی اسلام لاس مبارک پردہ کې سره نه لري اور پھر سے پردہ کا دیکھ کی چوک دیکھتی ماں بخارا آمدہ وہ رضا نہیں تو اس چبارا آمدے ماں بخارا آمدہ سرے بابا خلق تو سبحان اللہ پھر سے بخارا نہ لگائے مزید یہ جازم تو سے ضرورت خواہ پھر سے دخل کر دی جازم تو ڈیکاپٹر تو پیٹرول تو ڈیزل تو ضرورت ہے اور پھر سے چلو ٹول بخارا میں پتی کی روس تو پڑتا ہی ہو کرو بس ہمارا پانا ہوتا ہے کسی انگا پاگا دیتا ہو ولیکن کونو لیکن عجب ورطوئی ربانیین اللہ والا جوڑ سے اللہ والا بما کنتم تعلمون الکتاب ذکر تاسو تعلیم دا قرآن کوئے وبما کنتم تدرسون پتے وجہ سے تاسو درس دا قرآن کوئے
شام سړی چې درس ته قرآن کې دا به موحدي دا به مشرک نه وي دی به د غیر الله عبادت ته دعوت نه ورکوي دی به د الله عبادت ته دعوت ورکوي قرآن لولي او د غیر الله دعوت ورکوي ولا یامرکم او نه به تاسو دا حکم کوي ان تتخذوا الملائکة والنبیین چې تاسو ونیسئ ملائکه او تاسو ونیسئ انبیاء اربابا خدایان چغه به وي سو کوئی یا رسول الله نه مدد شي اٹک نه چا پښې وی اغیسنی یا رسول الله په خپل عربی کې چې دي اغیسنی یا رسول الله اے پیغمبر زما مدد څنګه علی مشکل کشا شیگانو علی مشکل کشا او یا علی مدد منگل شیون تپوس کو تچ بھئی اسی لعنت لے گئے اے علی دوہر مدد ریوگی طول دے لکنا خود اچھے گئے رہتا ہے تباہ بل چڑھے لے لو کٹور اور ڈانڈا ہے نو تو بولے ویجے ایسا امام حسین چلا لو نازا ترے تلا مکم لے گئے تو خود ردی دینے چکے ہوئے چلا ہو رہا صحیح کہ یا علی مدد دقل فی مدد نشے کولے استاد کی کناتی نہیں کئی تب لگ دماغ لگ خراب استقبال کرتے ہیں دا حضرت دے تمام دا زمان دا دوسرا تکلیف ملاوی گی کہ ملاوی گی قتل کی گی اور تو ردی دینے میں علی نہ مدد چھے تو ویسے علی نہ مدد کی گی ماتا اور کل زوی نہیں چلاتے نو کل زوی پوک دی کو پردے سڑے پوک دی دا کل زوی مدد نہیں کولے استاد کولی جی تینی کہے تب گنڈر کرنا چاہتا نا عقیدہ پاک اربابان اختیار مند مانا دا حلت او دا حرمت اختیار دا اللہ سے کرے پھر سے اللہ تعالی دا شیئر اللہ کنجا کوشم دا مسلینی پھر سے اللہ موری براشی پھر سے ابزور ہو جنی نہیں سب خواه وشو میں خود رہا منی او میں خراب لو بیتری بل براشی کار روان چکے گئی خواه برابر یہ روان ہو جنی سے پھر تو باو تڑا تم منی سب بل براشی اگو بھی جائے چاہتا بھی زیتی لیا اگر میں کنڈم چمک گئی او خبر لو بلی چکے نہیں سکے پٹان جانا ہے دل دا اختیار چاہو پریچ کنو سے ماں تو پرچے کوئی نیچے منی سے تا دی پرچے پھر اختیار چاہے اختیار اللہ دا رسولی اصل اختیار اللہ پیغمبر سے بیانی رو اللہ کو بیانی آقا محلہ کا حرمت نشی کولے بزار چڑی ہو اللہ خزان لے اوکے سب جوڑ کر دے بس ماتا دوئی نیچے تم مکودا کار مکوا ماتا کابر ہوئی لی دی اکابرو نانا اکابر دا کور بدروانے او دا بر قرآن سنت سر اوتلے تو برابر رو ٹھیک دا انہیں اخبر کور لے تکی دوا دا قرآن سنت کا نیست قولے ہی چی پیر دا ہو پیر کور ہم حجت پر شریعت کے نشتا حجت کے دیکھ قرآن سنت دے اس لئے قرآن سنت سے آیا نورکم بالکبر آیا دیبا حکم کی تاوست پا کبر سرا دا تاوست چوائے چھ منت پیرانا منت مولانا منت پیغمبرانو داوئی دی دا کبر خبر دی پیغمبرانو دا کبر خبر دی بعد ایزن تم مسلمون رسل دین جداد مسلمان آنی ان اللہ دینا اشترون بیعد اللہ یقینا کسان چیخ دی پلا وسط اللہ وائمانی بقسمون اللہ قسمون اللہ برسن گئے دی قسمون عبداللہ شیم بدے اگستری و بدے قرصوما درود تولو دا چوک بدے قسمون چلی انا کولی قسمون ہوئے بدے اسمی روڑے دے بدے وڑے سے کئی تو خواہ دیا اسمی روڑے نا قسم دے بدے بھی روڑے دے قسم ہوئے سامنن قلیلن دنیا لگا اولائک لا خلاق لهم بالآخرت دغه کسان مستری سب رغا دل پارا آخرت کې ولا يكلمهم الله نبا الله دوسرا خبر کی ولا ينظر اليهم يوم القيامه نبا رحمت پر نظر وګوري د پاور د قیامت ولا يزكيهم نبا پاکي دلرا ولا هم عذاب اليم او دغه پارا د عذاب درناک وان منهم لفريقا او یقین باندې د دنیا وډلا یلونا سنتهم بالکتاب تا وی چې په خپل په کتاب
والے بل کتاب در کتاب نہ مراد خپل کتاب دے لتحسبوا من الكتاب دیر پارا کتاب پہ گمانوں کے جدا خدا اللہ کتاب دے وما هو من الكتاب حالانکہ اگر نہیں دا اللہ کتاب ويقولون هو من عند الله لکه اوسه یو کتاب دی المحند المفند معنی ورم لوټی دی معنی څه ده المحند المفند دې مثال دې معنی دا ہندی تلوار ایک پاگل بڈھے کی گردن پر ہندی تلوار دا بچہ برس کے لئے شوئے دے دا پا 1905 کی 1902 3 4 5 کی پا ترکو کے دا سعودی عرب کی بس ترکو گورنمنٹو دا وقت کی ترک بریلیان سو بریلیان اور سعودی قبضہ کرو اگی کتاب لکھو حسام الحرمین حرمین کی تلوار اور اگی دلتا ټول دیوبندیان چې دا سونه دیوبندیان دي کافر پر پای کتاب دی او دا عربونه په دسخط واغسته بیا هغه دلته چې ورسېږي دا سره خطونه ولیکل کلیر څکو دا تاسو چې کړی نه خطونه ولې د جوابونه د پرد کې کتاب لیکل شو المحند علی المفند خبر کوئی شي المحند علی المفند ہندی تلوار ایک پاگل بڈھے کی گردن پر نہیں دای بڈھا جواب پس دې راغی آسماني صحیفه جوړ کړه زبردست کتاب دی قرآن پر نظر شوی دی غلطی نہیں کرتی بس غلطی تو بازا بولے غلطی میں منع کرنا یہ کسی نہیں انسان نے غلطی بولے نہ کابر نہیں کابر چرچ کرتی وَيَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبُ وَيَدِّ پَلَّوَانِ دَرُوغُ وَهُمْ يَعْلَمُونَ دِبُوئِهِ مَا كَانَ لِبَشَرِنَ ندیبان ندی مناسبین سے انسان لرا آیوتی اللہ کتاب والحکمہ چلا دا ہے تو نبی مسئلہ پانے کی چھوڑ گیا ادو جلال پتی کی لگی کی دا پانے کیا اور پانے کی بھی نبی اسلام بقبر کی جواندی دیکھو بلا مکلب دنیا بھی بلا مکلب دنیا بھی منگ دا ما تکر خچا پہ رکھا رامی اولو دا بلا مکلب دا کم کتاب آگستا کہ نبی علیہ السلام کو دنیاوی جن سر جواندی دے بلا مکلب بلا مکلب منا موس پی نیستا زکاة پی نیستا روجہ پی نیستا حج پی نیستا عمرہ پی نیستا جہاد پی نیستا مشورہ پی نیستا اس پی نیستا مکان دے دا بلا مکلب سر کم دینے لگے دا سٹیشن دے ماتا ہو خیسے سر بنا خبر کوئی دیکھنے بلا مکلب تاوی نکلے لے بردار کرتا ہے بلا مکلب قرآن پر اللہ نبی تو ہوئی وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ تر مرگ پور بتے عبادت دے تو وہ من نہ دے دے عبادت کو لے ختم شو دے عبادت کو لے ختم شو حضرت وہ کی نام امام شو تو بھئی کہتا ہاں کہ نبی اسلام نے شو امام اللہ تو حکم دے وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ پیغمبرہ دخل رب بندگی کو تر مرگ پورے تو وہ مرگ پہ نہ دے راگلے جو مرگ پہ نہ راگلے عبادت تے وہ لے ختم شو فرمان جواب دے دے ما کان لبشرین ندی مناسبی سے انسان لرا ایوتیہ اللہ الکتابہ چا اللہ کا کتاب ورکڑے دے والحکمتا والحکمہ پوہا دین ورکڑے والنبوتا پیغمبرین ورکڑے ثم یقول للناس بیا خلق توئی کونو عبادت من دون اللہ شہد ما بندگان اللہ نہ سوا ولیکن کونو لیکن اگر وہی چیز ہے ربانین رب والا دن توڑ گئے بما بدے وجہ کنتم تعلمون الکتابہ کتاب تعلیم ورکوئے دا قرآن و بما کنتم تدرسون اور بدے وجہ کتاب درس کوئے دا قرآن ولا یامرکم اور ندا حکم کیتا استا ان تتخذوا الملائکۃ والنبیین چتا سونی سے ملائکہ لرا پیغمبران لرا اربابان اختیار من لحی و لحی محرمت آیا مرکم بالکبر آیا جبتاس دو حکم کی پکبر سرا بعد ایزن تم مسلمون رستر دین جتاس مسلمان آئے ہیں الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار